السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ملګرو والا دیو کې چې جوړ او روغ بس ملګرو په دغه ویډیو کې بزن تاسو ته دروښه ما چې تاسو څنګه کولای شئ چې د یوټیوب ویډیوګان د فار تمنیل جوړګي یعنی پر هغه باندې چا کم تصویر وي په هغه باندې چې د ویډیو کم ټایټل وي یعنی د ویډیو کم معلومات وي تاسو هغه باندې ورکړي وي هغه ته تمنیل وای یعنی هغه څنګه کولای شئ چې ډیر شایسته کې انداز کې تاسو جوړګي نو ملګرو ویډیو چې کله تمنیل هم لګیدل وي او ډیر شایسته او خوبصورت وي نو پر هغه ویډیو لازمی ویوز راځي او هغه ویډیو لازمی کتون کې زیات راځي نو ملګرو تاسو به فورا کوشش کوئ چې تمنیل ډیر شایسته جوړ کړئ نو زه تاسو ته دا څو تمنیلونه ښکاره کوم هغه تمنیلونه چې تاسو وګورئ او د هغه زده کړه به بیا زه تاسو ته په دغه ویډیو کې دروکم نو ملګرو ویډیو شروع کوو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې که چیرته تاسو موږ ویډیو لایک کړی نه ویډیو لایک کړئ او ملګرو که چیرته تاسو موږ چینل سبسکرایب کړی نه په دا سره سبسکرایب بټن باندې به کلیک وکړئ په ګینټري نشان باندې به کلیک وکړئ په آل باندې به لازمي اوکې کړئ ځکه چې زموږ د نور دا شایسته شایسته ویډیوګانو نوټیفیکیشن اول تر تاسو پورې راورسیږي نو ملګرو دا تاسو کتلی سئ دغه تمنیلونه او د دې طریقې چې کوم دي دا تاسو په کچش کې جوړولی سئ او داسې شایسته په انداز کې څنګه جوړولی سئ دا تاسو کتلی سئ ملګرو څومره شایسته انداز او څومره دغه دي دلته موږ خپل د چینل لوګو لګولې ده او لاندې موږ خپل د چینل نوم لګولې دي دلته چې کوم درې دغه دي هغه موږ ډیزاین ایډیټینګ ګرافکس هغه لګولې دي یوټیوب چینل تمنیل زده کړه یعنی دا تاسو ته موږ دا در زده کوو چې تاسو دغه رقم شایسته انداز کې خپل تمنیل څنګه جوړ کړئ او که دلته تاسو هر ډیزاین ورکوې دلته هم تاسو ډیزاین چینجولی سئ هغه ټول موږ تاسو ته په دغه ویډیو کې در ښیو ویډیو مسکې په ویډیو فورا وګورئ ملګرو دغه تاسو وګورئ دلته بیا موږ د یوټیوب د سرچ او دغه تمنیل جوړ کړی وو تاسو به زموږ په ویډیوګانو باندې لیدلی چې هغه موږ په هغه لګولی وو دلته بیا موږ د ویریفای چینل لګولی وو دغه انداز کې نو دا رقم شایسته شایسته تمنیلونه زه نن تاسو ته په دغه ویډیو کې ښیم تاسو ویډیو مسکې په ویډیو فورا وګورئ د دې دپاره به ملګرو تاسو اول تمنیل دپاره چې کوم شی ضرورت وي یو به تاسو وایټ سټوډیو لازمی انسټالوي ځکه چې وایټ سټوډیو نه وي ستاسو تمنیل لګیږي او دوهم به تاسو پکسل لیب انسټالوي نو ملګرو نن تاسو ته زه په پکسل لیب کې درښیم چې تمنیل داسې جوړ کړئ بل انشاءالله ویډیو به زه تاسو ته په پیک آرټ کې دروښیم په پیک آرټ کې هم ښه ایډیټنګ کېږي او ښه شیان کې جوړیږي دا پیک آرټ دا به تاسو سره لازمي وي که چېرته تاسو یو یوټیوبر یاست نو ملګرو په دې کې به زه پکسل لیب خلاص کړم چې څنګه زه پکسل لیب خلاص کوم ملګرو دلته به تاسو اوله وار راشئ په دا درې ډاټا به کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په درې ډاټا کلیک وکړئ په دغه کې به ایمیج سایز باندې بیا کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په ایمیج سایز باندې کلیک وکړئ په دا کسټم باندې به بیا کلیک وکړئ په څلورم نمبر کې تاسو ته لیکلي دي چې یوټیوب چینل تمنیل پنځم نمبر کې دا تمنیل باندې به تاسو کلیک وکړئ 1280720 دا د دې کم سایز دی هغه دی نو ملګرو دا به تاسو وکړئ کې د تمنیل سایز رالی اوس به بیا ملګرو تاسو دا ډیلیټ کړئ په دغه اپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ ملګرو دلته به تاسو د تمنیل چې کوم بیک ګراوند دی هغه به تاسو چینج کړئ چې هر کلر هر دغه استاذ د خوښي هغه به تاسو ورکړئ نو ملګرو چې څنګه تاسو دا جوړ کړئ بیا به ملګرو دغه څو شیپونه چې دي هغه به زه تاسو ته لینک په ډسکرپشن باندې هم درکم او تاسو د ګوګل څخه هم ډاونلوډولی سئ په ډیره اسانه طریقه سره نو ملګرو تاسو کتلی سئ په پلس باندې به کلیک وکړئ او بیا به پرانک ګلیری باندې کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په پرانک ګلیری باندې کلیک وکړئ ملګرو دلته تاسو کتلی سئ چې تاسو به هغه کم ایریز کړي چې دي هغه به تاسو دلته بیا په دا درې ډاټا کلیک وکړئ آل ګلیری باندې به کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په آل ګلیری باندې کلیک وکړئ ملګرو دلته به بیا تاسو ایریز ته راشئ چې تاسو ایریز کړي وي بیا په دغه باندې کلیک وکړئ دا به بیا اوکې کړئ چې څنګه تاسو دا اوکې کړئ ملګرو دلته دا تاسو کلر هم دیته ورکولی سئ چې څنګه تاسو دغه اوکې کړئ بیا به په کلر باندې کلیک وکړئ دا چې څنګه انیبل کړئ دا به کلر سي نو ملګرو دلته چې تاسو څومره انداز کې لګوي په هغه انداز کې به دا تاسو ولګوي بیا به ملګرو د دې سره کاپي واخلي دا کاپي نشان که تاسو ته ښکاري په دې باندې به څنګه تاسو کاپي وکړئ بیا به راسي کلر ته چې څنګه تاسو رالی ملګرو دې ته به وایټ کلر ورکړئ زه وایټ کلر کوم تاسو د خپل خوښي هر کلر هر ډیزاین ورکولی سئ نو زه په الحال دغه شی پر کوم تاسو د دې شی پر ځای باندې هر قسم شیپ لګولی سئ خپل د خوښي نو ملګرو دغه دا رقم زه لګوم بیا پر دې ځای باندې زه د یوټیوب لوګو لګوم نو دا تاسو وکړه که چیرې تاسو د دې څه نور هم غټول غواړي نو دا تاسو دا رقم غټولی هم سي نو بیا به ملګرو دغه تاسو په دغه سي شایسته انداز کې باندې ولګوي چې څنګه دا تاسو باندې ولګول اوکې وکي بیا به ملګرو په پلس نشان باندې کلیک وکي په دا پلس اپشن باندې چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکي پرام ګلیری ته راشي چې څنګه تاسو پرام ګلیری ته رالی دلته بس تاسو د چینل لوګو وي هغه به تاسو پینج کړی وي د پینج طریقه موږ تاسو ته درښودلې ده زموږ په چینل باندې ویډیوګانې شته که چیرې د چاته نو معلومه یا چاته معلومات نه وو هغه دغه رقم پینج جوړول غواړي هغه زموږ په چینل باندې موږ ویډیو اپلوډ کړې ده
ده تاسو بالکل د هغه ځای سره په ښه انداز کې کتلی سي او زده کولای سي. نو ملګرو دلته چې کله تاسو دا ولګوي خپل د چینل لوګو دا به تاسو په داسې انداز کې ولګوي دا به بالکل داسې اوکی شي. نو دا تاسو وکړه ملګرو دلته موږ خپل د چینل لوګو ولګوله تاسو چې هر شی لګوي هغه رقم یې لګولی سي. نو دا تاسو کتلی سي ملګرو دا لږ غټ دی دلته به تاسو دا په داسې اندازه کې ولګوي چې ستاسو د چینل لوګو پر هغه ځای باندې بیا خوندوره ولګیږي. نو دا تاسو کتلی سي ملګرو چینل لوګو غټه ده هغه به تاسو ارجست کړي زه څه ژر ژر جوړومه تاسو بیا ښه په تسلي جوړ کړي. نو انشاءالله بیا به ستاسو د چینل چې کوم ویډیو چې کوم تمنیل وي هغه به ډیر ښایسته جوړ سوی وي. هر سړی چې هغه تمنیل مخې ته ورته راشي نو بالکل به هغه کلیک باندې کوي. نو بیا به ملګرو په دې کې هغه درې شیپه چې دلته موږ لګولي وو هغه به موږ څنګه لګوو هغه شیپونه به زه تاسو ته دروښیم. په پلس باندې به کلیک وکړئ پرام ګلیری ته به راسئ. چې څنګه تاسو پرام ګلیری ته راسئ بیا په دا درې ډاټا باندې کلیک وکړئ بیا به الګلیری ته راسئ بیا به البم ته راسئ. چې څنګه تاسو البم ته رالئ بیا به ایریز ته راسئ. ایریز باندې به تاسو کلیک وکړئ دلته چې دا کوم شیپ دی دغه شیپ به تاسو سلیکټ کړئ. تاسو چې هر شیپ سلیکټوئ هر ډیزاین کې جوړوئ هغه رقم یې تاسو جوړولی سئ ملګرو. دا به تاسو په خپله اندازه باندې چې څومره هم لګوئ یا څومره خط تاسو په لیکئ هغه اندازه باندې به دغه شیپ تاسو جوړ کړئ. نو ملګرو بیا به د دې شیپ کلر تاسو چینج کړئ. کلر ته به راسئ بیا به دغه انیبل کړئ چې هغه به ریډ سي. بیا به د دې څه کافي تاسو واخلئ. چې څنګه تاسو کافي واخلئ بیا به تاسو کلر ته راسئ هغه به وایټ ولګوئ. زه وایټ لګوم تاسو چې هر یو لګوئ هغه لګولی سئ. نو ملګرو دا په دا رقم انداز کې هم لګولی سئ که دلته لاندې تاسو شیډور کوئ هغه لاندې هم ورکولی سئ. نو ملګرو زه په دغسې انداز کې جوړوم چې کوم انداز کې موږ تاسو ته هغه در ښوولی وو. نو دا تاسو کتلی سئ زه یو څه په دې باندې ژر کار کوم ځکه چې ویډیو غټیږي. تاسو بیا په ډیر ښایسته او په تسلي باندې جوړوئ دا به اوکی کړئ. چې څنګه دا تاسو اوکی کړئ بیا په دغه آپشن باندې کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ بیا به په دغه آپشن باندې کلیک وکړئ کمباین باندې. بیا به تاسو دا دواړه مرچ کړئ یعنی ټیک مار بیا کړئ دلته بیا تاسو مرچ کړئ. چې څنګه تاسو مرچ کړئ اوکی بیا کړئ دا دواړه به یو سي. چې دا دواړه یو سو ملګرو بیا به د دې څخه تاسو کافي واخلئ. چې څنګه تاسو کافي واخیستله بیا به تاسو پوزیشن ته راسئ. پوزیشن ته چې څنګه تاسو رالئ د هغه اندازه مطابق به بیا تاسو دا راښوه کړئ. چې څومره هم تاسو لګوئ هغومره تاسو لګولی سئ. بیا به ملګرو راسئ د دغه بل څه به هم تاسو کافي واخلئ. بیا به پوزیشن باندې کلیک وکړئ. چې پوزیشن باندې تاسو کلیک وکړئ ملګرو دا به هم په دغه اندازه باندې تاسو راښوه کړئ. نو دا تاسو کتلی سئ ملګرو یو ډیره ښایسته او خوندوره طریقه ده د تمنیل د جوړولو. دلته چې تاسو دغه هم وکی کی بیا به ملګرو په دغه شیپ باندې کلیک وکی. شیپس باندې څنګه تاسو کلیک وکی ملګرو دلته به تاسو داسې شیپ جوړ کی یعنی چې لاندې تاسو خپل د چینل نوم باندې ولیکئ لکه څنګه چې موږ لیکلی وو. دا شیپ به تاسو داسې ولیکئ جوړ بیا کی چې تاسو څنګه داسې جوړ کی په هر اندازه چې تاسو لګوي او هر کلر تاسو ورکوي هغه رقم بیا اوکی کوي. دا دلته موږ دا اوکی کوي. بیا ملګرو اوس راځو موږ په دې باندې دلته یوټیوب چې کوم موږ لګولی وو هغه به موږ راواخلو. بیا به په پلس باندې کلیک وکړئ پرام ګلیری بیا کوي. چې څنګه تاسو پرام ګلیری ته رالئ ملګرو دلته به هغه د یوټیوب دغه چې دی دا به تاسو د ګوګل سره راډاونلوډولی سئ په اسانه طریقه سره. چې څنګه تاسو یوټیوب سرچ کړئ هغه به راډاونلوډ کړئ. بیا به تاسو یا بی جی ریموو باندې دغه اریزر دا سپینه فرده ختمه کړئ یا به په اریزر باندې ختمه کړئ. په هر وو چې تاسو موي که چیرې ستاسو د خدمېدلو طریقه نه وي زده نو زموږ د چینل ویزیټ لازمي وکړئ. زموږ په چینل باندې د دې هر شی ویډیوګانې موږ اپلوډ کړي دي. تاسو په ډیره اسانه طریقه سره دغه رقم ایریز کولی سئ. نو دلته به تاسو دا ولګوئ چې څنګه تاسو دا ولګوئ بیا به ملګرو چې موږ دلته تاسو ته لیکلي وو یوټیوب چینل بیا به تاسو په ای باندې کلیک وکړئ په ټیکس باندې به کلیک وکړئ دا باندې به ډبل کلیک وکړئ یوټیوب چینل به دلته تاسو ولیکئ. په اردو مو لیکئ په هر شی مو لیکئ هغه ستاسو خوښه ده. یوټیوب چینل یوټیوب چینل به تاسو دلته داسې ولیکئ او دلته به بیا تاسو راسئ ملګرو په دا ډبل ای فونټ باندې به کلیک وکړئ. ای بی فونټ چې کوم لیکلی دی په دې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ ملګرو دلته به تاسو بیا راسئ. که چیرې دغه فونټونه ستاسو سره نه وي یا ستاسو د انسټال طریقه نه وي زده نو په دې د دې فونټو او د انسټالېدو طریقه هم موږ په خپل چینل باندې ویډیو اپلوډ کړې ده. تاسو د هغه ځای څخه په ډیره اسانه طریقه سره داسې فونټونه ډاونلوډولی هم سئ او په پیکسل لیب کې هم اډولی سئ ملګرو. دلته به بیا تاسو یوټیوب چینل داسې جوړ کړئ.
یوټیوب چینل چې څنګه تاسو جوړ کی ملګرو دی ته بیا تاسو سور کلر ورکی یعنی هر کلر تاسو ورکوي هغه تاسو مرزي دلته چې په کلر باندې کلیک وکي دلته به تاسو کلر ورکی او بیا به تاسو راسي په دا سټروک باندې به کلیک وکي چې څنګه تاسو په سټروک انیبل کی دلته چې کم سټروک تاسو ورکوي شاته چې کم کلر راځي د خطه هغه تاسو سټروک وای نو دلته به تاسو هغه سټروک ورکی دا وګورئ موږ ملګرو دغه سټروک ورکی اوکی مو کوي بیا به ملګرو د دې سره کافی واخلی چې څنګه تاسو د دې سره کافی واخلی په دې باندې به کلیک وکړي چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړي تمنیلز دکړه دا وګورئ ملګرو تمنیلز دکړه نو ملګرو دغه به بیا په هغه پوینټ او په هغه کلر کې درته راشي کچېری تاسو په دې باندې خپل دغه غواړي یعنی د دې کلر چینجول غواړي هغه تاسو بالکل په اسانه طریقه سره چینجولی شي تمنیلز زده کړه به دا رقم کلر ته کوي چې څومره اندازه کې تاسو لیکئ هغه رقم بیا ولیکئ لکه څنګه چې موږ تاسو ته هغه در ښوولی وو هغه رقم تمنیل موږ تاسو ته جوړ کړئ تمنیلز زده کړه به تاسو ورکړي بیا که چیرې تاسو سټروک بدلول غواړئ د دې به تاسو سټروک هم بدل کړئ چې هر سټروک تاسو ورکوئ هغه به تاسو ورکولی شي یعنې سپین کلر سټروک موږ هغه ته هم ورکړی وو دې ته هم موږ ورکوي بیا به ملګرو دلته تاسو په ای باندې کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په پلس باندې کلیک وکړئ په ټیکس باندې به کلیک وکړئ دلته چې تاسو هر شی لیکئ هغه به تاسو ولیکئ ګرافکس مو لیکئ هر شی مو لیکئ ګرافکس یعنی ملګرو دا تاسو په هر شایسته انداز کې چې کم خط تاسو ضرورت وو هغه تاسو دلته لیکلی سي بیا به ملګرو تاسو په ای بی فونټ باندې کلیک وکړئ دلته به تاسو د دې چې کم ګرافکس فونټ دی هغه به تاسو چینج کړئ چې هر دغه تاسو ورکوئ هغه به تاسو ورکړئ دا وګوره شایسته شایسته فونټونه دي د ګرافکس دپاره د هر شي دپاره دا تاسو کتلی سي چې دا ګرافکس موږ دا رقم جوړ کړئ په دې کې هم تاسو کلرونه چینجولی سي هم هر شی تاسو ورکولی سي بیا ملګرو اوس راولاړیږو د دې سه موږ بیا کافي باسو چې په دغه خط کې په دغه فونټ کې موږ بل شی ولیکو ډیزاین ولیکو نو بیا به دلته تاسو راسي ډیزاین ته به راسي ډیزاین به تاسو چې څنګه ولیکئ ملګرو دلته به تاسو خپل ډیزاین هم ولګوئ نو ملګرو بیا به تاسو کافي وباسئ د دې نه به بیا تاسو راسئ چې هر شی لاندې نور تاسو لیکئ هغه به ولیکئ زه به زده کړه ولیکم دا تاسو وګورئ ملګرو تاسو چې هر شی لیکئ هغه تاسو لیکلی سي دې ته که چیرې تاسو کلرونه یا فونټونه یا سایزونه هر شی تاسو ورچینجوئ هغه تاسو چینجولی سي نو ملګرو دغه فونټ په دغه ډیزاین کې خوند نه کوي دلته به ای وی فونټ باندې بیا کلیک وکړو دلته به ډیزاین ته موږ بل دغه ورکړو یعنې فونټ به ورکړو دلته چې تاسو ته هر ډیزاین یعنی هر فونټ خوند درکړي هغه تاسو کولی سئ چې ویې لګوئ دا وګورئ ملګرو دا ډیزاین موږ ولګوئ او په ډیزاین کې موږ بل ډیزاین جوړ کړئ دا چې دی دې باندې به هم موږ ولګوو بل ډیزاین هغه چې ستاسو خوښه وه زده کړه دا به موږ زده کړه داسې ولګوو اوس دې ته تاسو کم کلرونه ورکوئ کم دغه ورکوئ هغه ستاسو د مرضي دی چې هر شی تاسو ورکوئ هر کلر تاسو ورکوئ هغه تاسو دلته کلر ورچینجولی شئ دې ته به زه سور کلر پسې ورکم دې ته به زه زرغون کلر پسې ورکم دغه رقم ملګرو چې بیا تاسو دا ټول اوکې کړئ بیا به تاسو ملګرو په پلس کلیک وکړئ ټیکس باندې به کلیک وکړئ بیا به دلته تاسو د خپل چینل نوم ولیکئ چې څنګه تاسو د خپل چینل نوم ولیکئ په انګلیش مو لیکئ په اردو مو لیکئ هغه به تاسو ولیکئ ټیکنیکل ایچ کی آنلاین زموږ د چینل نوم دی او د دې دپاره به بیا تاسو بلیک کلر چوایس کړئ هر کلر چې تاسو غوښتئ هغه تاسو کولی سئ خو به هر حال ما دا چوایس کړئ اوس به زه راسم په دې باندې به زه دغه فونټ ولګوم دا تاسو کتلی شئ ملګرو ما دغه فونټ ولګوي اوس به بیا زه راسم دې ته به کلر چینج کمه چې هر کلر موږ چینجول غوښتي یعنی هغه به موږ چینج کو په دې باندې سور کلر ما ولګوي او په دې ته به بیا موږ سټروک انیبل کو چې څنګه موږ سټروک انیبل کو ملګرو دلته به بیا تاسو راسي هر سټروک چې تاسو ورکوي هغه سټروک به ورکی او دا رقم
تمنیل بس تاسو جوړ شي. نو ملګرو که چیر تاسو موږ تمنیل خوښ سوی وي داسې شایسته تمنیل جوړول او نو تاسو ملګرو زموږ ویډیو لازمی لایک کی او د ملګرو سره شیر کی نو ان شاء الله په نور د شایسته شایسته ویډیوګان کې به داسې شایسته شایسته ډیزاینونه او د شایسته شایسته شان مستاسو ته درشي. نو نور په الله سپارم، د الله فامه.